ابا بس لاړه مره خیره سی خو ستو مونږه گاډي ځان لاله موري دیور الله سند خپل گاډي نه راکې کلو ته سوال نه کو گاډي را چاک او صحیح ده کنه دا مولې دا سړی دا د سوشل میډیا چې کوم سودا مو ده بس دغه دغه زما گاډي لیدلې و انلاین او ډیر می خوښ شوی و اما جی وای وای اسلام علیکم وعلیکم السلام دا غزل ایمان رنا نه دي بجګره د جنا ګونانه فارچي نو بیا د ایمان رنا راشي دا بقایا روپیرا له زو غالي پس راخي دا وګانو روان شولې اور تعلیم دی ودوکه ودوکه روان شولې وس بزان لګاړي ابا وس لاړه مر خیره سی خوښته مونږ دغه غاړي ځان لاله موري دیور الله سند خپل غاړي نه راکې کلو ته سوالونه کو غاړي راچا صحیح ده کنه په خوته ودا سي دا په خوته باندې زو په دې دنه کې وګرځو په خوته چې زمون کارو به بل چې الله مالک دی ورا له مول د خیر ښه امين امين بای السلام علیکم وایم څه خوي جی کلی گاون ته خیر روغ راوتی وای گاډی علی وس څه دماغ دی وړي وس چی کم غواړي زمانه ګور زمانه غټ بلای جوړی کنه زبه تاسو ته ګورم نو اوري دا خبر شي حجین والحمدلله الحمدلله خوست تعلیم مرتبو گاډی دا واپس را لمه ان شاء الله په دې ځکه با زر زر بل گاډی ولاړی نو روان شو په گاډی پسې چکر به مو سوال لګاو دا جته می ویل چې رازنندل چکر در کوم نو رواني چکر دی ته یو گاډی هم په سواد کې خوخ کلی دی تاسو اوس وایي چې یاره کله په کیمرا پسې روان یو کله په گاډی پسې روان یو کله یو سو کله بل څه خو زمنګا ولاګ داسې چې بس اچانک روان شو یادغه شو سبل سکاری نو دا غي د وجه نه زم ما دا ولاګ دغه سي ډایرکټ سٹارټ کم نو پدې کې داسې قصه نشته چې لکه یا ته خلکو ته ویل چې لکه زدالم یا زدالم نه قصه مکمل نه ده صرف روان دی لپاره یو مونږ چلکه یو گپ شپ کې سړی چکر مکر مو لګي مخ کلال شي او خلکو ته هم خې چلکه بس دا ولاګ دی مونږ په دې ټیم کې روان شو د سې زیله زو دا کار دی نو رواني واسه چکر مو لګي او چرتن پکې وخه خسته گاړي خوښ شو سړی په گاړي مولي رواني ګو داجی پک کوم وس گاړي وباس خنو د دکان نه په خیر باندې وته او دا جيبه وز په کومه نو زمانه مکمل بجلی زینه کا به وز په گاڑی کوم خبر نشم کولای سنو دا جيبه په کو بیا تا غپل کوم ما دلم چکلې ریسی کول او دا غلطه چانس ملاو شو دین کلیپ په عالم ز نو د نور دا سر سر کې دا شغل نه کنو دا ډیر کم خلک کی نه ښه وخت را پاسې کنه دا ډیر مزه کوي دا جې درې انتظار دی اوس چې دا جې راشي کنه موسم د خیر سے بدلی ان شاء اللہ مجھے دا ونی ونی بوٹی لکشنشی دا موسم لگ برابر شنو دا خیر سے ولاگ بیا پدې خپل علاقې پر سړونو شروع کوم ان شاء الله ډېر زړه شروع کوم دا ونی ونی لګي نورې موږ چې یو څو ورځې ورته نورم ویټو چې ګاډې لې او ماما جی نه پکې ته پوسم نه کنده به تر ځان ډنګو نه وباسي او چای وته ویلې د ډېر خسته ماما جی ته دا خرچې مو مالی کې نه کار او بس اسی ماما جی نه ته پوس نه کاو خپل باندې پاوای ستاني جنت نه بغیر منګا خر نه لو خو لا کارې دې سیدا ولیم پکې راواله مطلب ولیم مسه پکې ناس ته دې راخی کنه تاسو برابرې الحمدلله شکر دې چې خیر ماما جن دا چیز کو او بس دا و یو سودا کوم هغه کسان و د بار ولړ چې دا و کې به د خیر سره ورزو به ماما او ته خیر سره زو ماما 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 چې وکړه ماما ویل بوتواله او ابي په لم اپریشن کله وزما کا شرول نو هغه د سکار وشو چې کله په دغه ټیم کې ماما جی او زما بل ماما دی هغه سودا کله و د گاډي اجر ته دا ماما دا ویډیو وګوري نو غوډ ونه سودا وکړه چې بیا په نشه کې خو چې د نشین مخ کې تاسو شی ویل کنه نو هغه به په نشین پس به نو وی وی یاره وی ماما جی او ماما وی مرچو ولا ماما یې بوت فاره وی مرچ کې وی خراب چې سکو دا جیره ډیره خیر سم وي میں جب بھی شادی کی گاڑیاں دیکھتا ہوں نا تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ شادی نہیں ہے یہ عمرے سے کوئی آیا ہے شاباش بیٹا بہت بڑی ماما گانو غلط تو سروے بار ویلی ہے لوگ بھائی جس نا تو راغلی ہے سو کس
ناتی دی ټول وا وا وم جکل نه دی د برګیننو سره وځي کله به وي تور دا سروي ګور کله به دا ګړې ګور دا ګړې ګور Privateer in service to the queen He raided and he plundered An outlaw of the sea He armed a merchant ship that دیکھا آپ نے لاپرواہی کا نتیجہ ہے حجی نو ہوٹل تلک رکھو شو ناشتہ وہی حکم اما جی وہی بیا با گپ شپ لگو درشن کر دیا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہائے ہائے بابا جی تم ہوتا خرچی کے تم اور آنے ڈیر سر بسم اللہ بیک گراؤنڈ لگا خو بیرے بانے بے بار گورا ماما جی خلا والے دا خیر اسے دا ٹرائی والا ورکو اللہ نا بخیر گورا بسم اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ گاڑی بس راغلے ماں بس دامو لیر دا سڑے دا دا سوشل میڈیا چې کوم سودا مودا دا غي کنه دا سونه چې دا غرزمنګ دا غو پښان کې خلکو پښان کې دا سړی سنډه را سنډه واغه دا کوي کنه په دې ګورډېری جوړې جوړې ورشتي جوړې شي پکې یا نو دا غو د سه کول پکاري سودا چې سړی پکې د غوندو مری و ملګری هغه په یو ټانګو کې چې سړی سفر کوي دو پل کا سفر عمر بر کې یادې مقص سیستم پکاري ان شاء الله مړه دې سه وکړو چې ته خوشاله بس دا دا زما ګاډي لیدلې و ان لاین اورډر مې خوښ شوه او ان شاء الله چې څنګه مې ویلی هم د قشانه کې دی د خیر سنو او دا ګو ماما جی تی دا ویګ راته ویګ ماما جی ته په دې سودا مطمئن نه بس چې ته به مطمئن نه بس ما په دې مطمئن نه پته اگر موږ انګلیش کې محاوره دا وایي ډریمز کم ټرو خو مې وایي رښتیا شو نه ګرم بس هغه ما ځولې کې الله دې بختور کړي مامو بس الله دې بختور کړي موضوع امين امين بس سودا ما دا وایي چې لګای خو تاسو ډېر تور نا مونډا ته چې تر د خیره سره تاسو د خیره سره اسلام علیکم ماما ملاوی ګبلتا او تاسو وځي مونږ به خپل گاډي وګورو نه نه تیرو دا جی درلو بس زی نو بس دا جی دم رخصت کو یا الله ستاسو نامې نه داش ماما جی اسلام علیکم وعلیکم السلام الله الله نو او خبرې بل کار مې پکې دا وکړو د چانه مې چې گاډي واغو سودا غنه مې وسې لیون پرو میکس مو واه نو ستاسو اوس څه بلاګانی یار روان شو د خیره سره راځي پلار بیا نور غپ لګو ها نه کوي کراون دې کراون بل 5000 روپۍ تل لګوې د 500 بل دې ته 500 ټینګي هیرور می ناس ته خپل سور باندې مال نه کا بس ها دا پلانې ډرایو ته وکا سو پوری دا ما هول دې نه کنه بس کراون نه مړ لاره کوم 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 مرګ الا وټو ها سب سواله ینو خجی نو من غاړه دلته پارکینګ کې ودراو ولته ورغلی ودو ماما جی بل ویډ غم کتو نو هغه ویډ ز خوخ نشو ماما جی پکې و دغه موکله ماما جی تا څنګه خبره وکړه سودا چې ویډ ونه شوله تا ویل غا چا خبره کوله خوشکې جی سیبو خوشکې جی دا خبره کوله ویل چې خپل روپۍ بیرته کوړه راوړی کانن نو په دې کې پیدا ده دام غاټه ده نو شکر دې زمنګ سودا خو غاړي داسې لاړ شو داسې لاړ شو په دې خپل لاړ شو یرا په ګوګل کې ګورم ګوګل کې موږ ورمنه داسې په ورزم باندې داسې په ورزم په دغه خپل ورزم باندې چاو کې بوزي نو سودا خو زمنګ دایو پوره و ماما جی دا پوره ده دا پوره ده چې ما سودا دی وکړه لاري غټ کار وکړه او نور کلی تر وان شو ته خیره سه لیوانه ما سیم بارګین د بارا کله لري خرچه می ځان لګټه دي نور پیسې کوم سمجھره نه تابیدار نو زه یې ورلو پیره خیره سه او ډیر خونی وکړو سواد تم پکې را لې سړې نو سواد تم پکې ډیر ټیم پاس کال پاس نو ډیر مزه وکړه حوزې ملاوی کو بیا ان شاء الله پلار باندې خجی نو واپس تا هوټل ته بیرته راتاو شو ځکه کیسه درته کوم ورګره دی هوټل لا کس چې انجینر صاحب راپاز ها موږ واپس هغه هوټل ترالو انجینر صاحب واقعیا څه وا واقعیا دا شانو به چې بس سیبان راغلی و زمون نه پټ پټ باندې دا دوباره راو بس ته موږ چې راکا واپس یې کله ځای پدې لاره باندې ناشنا نمبر نه کال رالې وام هلو لکه وای انجینر صاحب ما خل دی یاد شي مل بالکل می یاد شي او وی هوټل تر اغلی وی زرا لم سی سی ٹی وی کیمرې فوټیج می چیک کړل چې الکه سړی غراغلې دي
او پکما لار نو کال را مالیار دل تر غلیم گاڑی پس نو گاڑی ام ریسیو کو انجینئر سب سے ملاقات تو شوڑا غډیر مزه وکله چې واپس تاسو کال نیو کې کې دې چې موږ سیټ ابیر تاوخت ویتلی نورو وخم خطیری کې دلته شکر دې بس الله مو کامیاب کړه شو نور دې دل یو پنځش په ګوتل نور الله دې نو ډیر خوشاله دې سره به ملاو شو او زی لګ ناشته کو ناشته کا ده کنه ناشته کا ده کنه ښه ده یار وځه یار انجینئر صاحب تکلیف ما پیارا انجینئر صاحب چې بای کو اوړي زمنګ ډیر کتو کې بدی وټل ناراضي زکه چې خلک سواد ترازی ډیر ما ماجی داری وسړي زمنګ چې کم سړډونو د خلک دینو ټولو دې سړډونو تکارونه پیخي کې کناری وسړي راضي دې وټل را سره خپل نیم هم شریک کای کم کانټیکټ نمبر نو ټو پنوم باندې وټل دا داشین غر چوتا کم وېداش دې کنه پس داشین غر د دې قوا ده زیدي ال شپار ریسټورنټ چې راتلې نو زما پسر باندې به څنګه خاطر کې غزي وطن ما خپل وته هر سړی ته دا وایو چې بيدا به هر یو کس خپل ځای غني بالکل او لکه د خپل ځای په شان ته کې به یو سړی راځي نو په خپل ځای کې بیا سړی نه رعایت غوړي نو وایي چې نو بز دینه بل خبره نشته ما ماجن چل شي په خپل راځي او دسی وایي چې لکه ستا سو ویډیو مې نور سایل سره کتلی الله دې خاطر خوشاله نو دغه دې پکې وایي ته خیر اسه نور به بیا تاسو خپل دغه بره ته پته لګي چې لکه ستا سو څومره خدمتونه دلته کېږي نو ال شپا وسر یاد ساتي لکه نمبر دې بیا دا ټول به پکې راځي د خیر اسه او دغه باندې ورزول کک داډا چې لکه دا زما خپل کور دی صحیح سلامونه قبول کړه بیا به ان شاء الله ورزول کانو صحیح سلامونه علي یونس صاحب لاړو کا اسلام علیکم ماما جی بس بسم الله کوون بسم الله الرحمن الرحیم یونس صاحب السلام علیکم نو انجینیر صاحب وو کالی را پس وخت کله تاسو می ټوله قصه وکړه لاله ډیر مهمن نوازی زما وکړه الله دې قدر ورکړي او شر یو کس دل تر تاسو سواد کې یاري سړی کار پیخي غو ضرور نو مو وتعالی ال شپار ریسټورنټ باندې ان شاء الله ډیر خستا ریایت سسٹم بم ستاسو د کانی بل با دای چلکا کانه بدل درکې نور په دې سنې چلکا پیسې سړې په روټل کې ورکې کنا چې کوم ځکه ورته کانه ملاو شي نو بیا سړې ډېر خوشاله یو لاړو کلی دوتو نو داجی ویټ کې مونډ کې غاړې ولاړ دی هم پیسې په ځای شي In service to the queen he raided and he plundered ₹100 کټ بدل بس خستا راور سې دغه اړه می پارک بھائی او به زه کارم غاړې دی خوښ شو غاړې سلام نه دیکھو نو راو مستاو می ساتم ستاس بلاګم خوښ شوی دغه ورځ وچی 13 شولا ډیر مزه وکړل یہ بہت بے ایمان بندہ ہے بہت بے ایمان اور یہ بے ایمانی بھی ایمانداری کی بات ہے اسلام علیکم اسلام علیکم ٹک ٹاک ارون ارون گاڑی لے لیے نہیں کس نے پہلے تو مبارک باد دی آپ نے دیا ہاں میں نے لیے اور ابھی وہ گھر نہیں گھر سے ابھی کال آئی ہے کہ یار آپ نے گاڑی لی ہے گلاب جامن ضرور چاہیے صحیح ہو گیا گلاب مجھے یہ بتاؤ اگر فری میں آئے ہیں نا آپ کے پاس تب فری میں لے لیں گے کوئی بات نہیں دا ګلاب جامن چې په څو دې وې نو له کور کې نه پری دي دا والا هم مسلمانانو نشانه شو والا هم کال را پس مسلمانانو کو ولي وای وای بره بغیر ګلاب جامن کور ته رالي نو نه دی پری دو نو دا غلاګو غاړه الحمدلله واغسته شو او تاسو د سات را کولیو جهان مننه ملاوی ګو بیا په نیکس بلاک کې دغه بورا کې اجازه خو صبر وکړ لیول پر کیمرامین باندې یو ګلاب جامون کړو دا دې ونی سلام ونی سلام تعالی ګلاب جامون کړی زه هم عبادتم والا نو تاسو په خوشحالي امید ساتم لاګو ملاوی ګو پر نیکس بلاک کې دغه بورا کې اجازه الله پامن